The dunya kur by the bulbi nedesta kur. The dunya kur by the bulbi nedesta kur stop a numba hamisha vid the ugba kur. Oh, bada mardi the matam terula rais. Bada mardi the matam terula biai. Ha malbandi bamumi the rana kur. Oh, bada kitada. Tachi ikrar de la ilaha for the ba nukru. تاچی اقرار د لا اله په زبان نکړو په دغه جبه د دروغ با پار څنګه کوي او چې د اسلام د ګلو باغ در نه ویجاړ پاتې شي نه هلته به بیا هلته دعوه د مالیار څنګه کوي تاچی اقرار د لا اله په زبان نکړو په دغه جبه د دروغ با پار څنګه کوي او چې د اسلام د ګلو باغ در نه ویجاړ پاتې شي سباب هر تبیا داود ماریار څنګه کوي او بل کته دا چې دا خو حقیقت د ښکار هر څوک یې منل شي دا خو حقیقت د ښکار هر څوک یې منل شي ټول ژوند په مزید اجل سره تړلی دي او نن چې څه کوي ته د هغه په انجام سوچ وکا دا جنت دوزخ دواړه عمل سره تړلی دي دا خو حقیقت د ښکار هر څوک یې منلی شي او ټول ژوندي په مزید اجل سره تړلی دي او نن چې څه کوې ته د هغې په انجام سوچ وکا دا جنت دوزخ دواړه عمل سره تړلی دي در باچا صاحب دود باچا صاحب یاد کړي او نظم دی لاستړي په خدمت نه و لاسونه د ظهور لاستړي په خدمت نه و لاسونه د ظهور اجل اتړل مخې ته بندونه د ظهور ضمیر کې د ظهور و جذبه ښکلې د خدمتو د هر چا قدردان و ربر کړی و همتو چې چا کې بیداری وي نه پټېږي حقیقتو نو کوي ټول سیم خان کلی صفتونه د ظهور کوي ټول سیم خان کلی صفتونه د ظهور اجل اتړل مخې ته بندونه د ظهور کوي به یې صفت د سلیم خان کلي خدمتګارو زلمی و ننګیالی و د پښتو د پت پلارو په سخته کې ملاتړ و د هر چا د اوږې یارو نو روانېږي نه اسکله جوړ پلونه د ظهور روانېږي نه اسکله جوړ پلونه د ظهور اجل اتړل مخې ته بندونه د ظهور هیریږي نه نامد به د ظهور باچا ژوندی وي چې ښه اخلاق لري انسان خوشحاله به هر ځای وي او چې اخلي دواګانې نو ډکه شوې به جوړی وي نو نصیب شه په جنت کې قدمونه د ظهور نصیب شه په جنت کې قدمونه د ظهور اجل اتړل مخې ته بندونه د ظهور نصیب به یې جنت شي خپله زیره د اوبا دی او سفر د صحیح لارې د ظهور باچا رڼا دی بخشش چې کوي چاته دا اختیار دی یو الله دی نو پوره نشو نیمګړي ارمانونه د ظهور پوره نشو نیمګړي ارمانونه د ظهور اجل اتړل مخې ته بندونه د ظهور پوره نشو نیمګړي هر ارمان یې په زړه اوړو ځوانۍ کې بیمر راغی دا خفګان یې په زړه اوړو ثبوت او ثبوت د زندګۍ د ښه انسان یې په زړه وړو نو هغه لاړو مونږ ته پاتې شو یادونه د ظهور هغه لاړو مونږ ته پاتې شو یادونه د ظهور اجل اتړل مخې ته بندونه د ظهور اخري بند دی ظهور باچا نن تر د دنیا نه په سفر دی او راضي به مقرر چا له وخت د ټولو مقرر دی ظهور باچا نن تر د دنیا نه په سفر دی راضي به مرګر چا له وخت د ټولو مقرر دی بیراج هر انسان د خپل انجام خو خبر دی نن چې څه کوي سبا به غریب وي معراج هر انسان د خپل انجام خو خبر دی نو مزار باندې به لیکم دا شعرونه د ظهور مزار باندې به لیکم دا شعرونه د ظهور اجل اتړل مخې ته بندونه د ظهور والسلام.